نو زستا سو بده چینل پو ساتت سرم ویما کو خان سی دل تراشی نو داغا کمپین بمونگ کو او زدا زمی واری علم چې ارسونه سپورت ملایوی گی او ارسونه پیسې لگی په کمپین باندې ته ټول هرشي به زکو ان شاء الله تعالی چیر مونږ ارس کو هم امریکای غلامی نه منو مان رحم کده مونږ کتن کو اندر شابیا تاوز سماج پر شبان حاضر دی دې ټیم کې زو د پاکستان تاریخ انصاف درینا کارکن د انصاف پیډیشن سابقہ صدر عدل نواز سے پدے کے ناس یو ادین بتا پوسنو کو دانن سبا سے کم بے چینی روانہ دا پدے ملک کے الیکشن کمشنر سے کئی انور سے کئی مونگ سرو سے یعنی سماج نیوز سرو سے السلام علیکم سر جی السلام علیکم اٹول ناول ہو سر ڈیر جات شکریہ دراتگ پدے گرما کی پدے گرمے کی تو سنگ لٹیم رکھو ڈیر مہربانی شکریہ عادل نواز صاحب نن سبا چې په دې پاکستان کې سره روان دي یا دا کمیشن الیکشن کمیشنر څوک کړه تاسو دې ته په کوم نظر ګورئ پاکستان کې چې سم روان دي خنه دي روانه او ټول نقصان چې کم دی نو زموږ ملک ته دی ریاست ته دی زموږ غریب عوام ته دی او د دې ملک د ډېر ټایم داسې دا بدقسمتي ده چې د دې الله پاک چاته سم لیډر نه ورکړي او روز تر روزه به هغه کر سکے چې ریسپیکٹ چې کم دی په انټرنیشنل دنیا کې په نورو ملکونو کې به پاکستان عزت خوم نو ډیر مو د پاس او ډیر سټرګل نه پاس ډیر مهنت نه پاس ته نوجوانانو د مشرانو په دعاګانو سره د نوجوانانو په کوششونو سره عمران خان صاحب د ملک وزیر اعظم شو په دې لږ ورځو کې په دې دوه دریو کالو کې د ملک یو امیج جوړ شو په انټرنیشنل دنیا کې یو ریسپیکټ جوړ شو خاص کر د پښتنو چې مونږه هر وخت کمیس او شلوار کمیس زمونږه 442 سپلې زمونږه یو کده کلچر ریسه ده د پټرول دنیا کې چې کم دی عام کړل تاسو بهر ملکونو کې وګورئ چې د عرب ملکونو کې وګورئ د کمیس پرتګ کې به عربیانو دوی ډېر زیات سپک کتل ایون ما دا اورېدلې چې ټیکسي به هغوی ته نه ودرېدو اوس چې کم دی نو چې کله موږ په شلوار کمیس کې ویني عمران خان صاحب نه پسه نو ټیکسي څه کیا چې عام عربیان غټ غټ خلک راته د خلخو هوګاډو نه ودرېږي لاسونه راته رابار کې زنده آباد عمران خان زنده آباد پاکستان زنده آباد نارې ولګي د شین پاسپورت چې کم دی نو عزت جوړ شوی د پاکستانیانو عزت جوړ شوی د پښتنو عزت جوړ شوی او ملک خطر په روانو د دې حالاتو باوجود چې کرونا وا ټول دنیا چې کم دی نو هغه متاثر کړی و پاکستان هغه شانت نو متاثر کړی د عمران خان صاحب دی کوششونو صفا نیت او یو خپل پالیسي په وجه باندې پاکستانیانو ته هغه نقصان هغه میلاونه شو الحمدلله او ملک چې کم دی نو هغه شانت نقصان میلاونه شو خو بیا هم چې عمران خان څنګه روانو سی غختل ملک خود مختار ملک آزاد او خود مختار پالیسيانو جوړولو نو هغه خلک د چا چې د پاکستان نی لیډرشپ د وی غلام په غلامه کې عادت کړی وو او هغه چې ورته یو میسج وکړو هغه به پوره پوره خبره منلې نو کو هغه امریکای طرف ته زمو اشاره ده نو کو امریکای عمران خان ته وکتل چې را داکس خو څنګه سره کنټرول کیږي نه نن تاسو په سوشل میډیا باندې وګورئ د ډرون تصویر پی او د دې سیس د لپاره عمران خان لري شوی دی د دې اجازه نه د عمران خان یو کوشش وو د شلو پنځه شو کالو داسې آزاد خود مختار پاکستان جوړول مونږه په باغناران چوک کې ناسو درنه مو کوله ډرون حملو خلاف او ټول خلک ټول پټو مشران چې دی کله چې په اپوزیشن کې یا کله چې په اقتدار کې نه راغلند دا یو شان سوچ یو شان خبري او عمران خان دا واحد لیډر دی چې هغه شل کاله مخکې کمی خبرې کړې وغه چې کله هغه وزیر اعظم شو ایز پرائم منسٹر خو پاکستان کې مغه خبرې کړې دی هغه په امریکا کې مغه خبرې کړې دی هغه په نور ملکونو کې چې د بار ملکونو دورې وي او یا چېرته بار ملکونو جرنالیست پر اتل لوغي سره خبرې کول نو د یو خبره به و او هغه یو خبره ډیره مشهور شوی او چې راکو پاک امریکا تاسو نه بیا اړیو غواړي تاسو اجازه ورکوي عمران خان په 2004 کې چې کله مشرف پر ډیر کول نو مخالفت کړو نو چې دی پرائم منسٹر شو بیا د پرائم منسٹر د دې سیټ ډیره کمزوریا نه یو ډیره مجبوریا نه ني خو هغه وای چې زما یو کوشش ته چې د ملک باندې عمل په خود مختاره او سالمیت باندې بس اس کمپرومایز نه کومه چې ارسه ته کی جوړیږي نو هغه ورته چې بالکل نه کیږي ابسولوټلی ناټ یو لفظ هغه نن سره په گاډو په شوم دیو ارسو کې وای دغه خبرې نه پس امریکای هم سوچ کو چې را دا کس بالکل د کنټرول نوم نه اخلي نو بیا زموږ په ملک چې کوم میر جعفر او میر صادق دلی چې خپل خلکو
سره منافقت کړي او خپل غدداریانې کړي د خپل ملک سره نای په شکل کې رال په ډالرو باندې خرچ ول سده پی ټی ای ملګری وسه چې کم دین او هغه نور پاتو لیډرانو او ټول پاکستان لیډرشپ چې کم دین او چې ټول مر دیو بل خلاف چغې والی دي اگر یو ځکیږي عمران خان ته یو خو به منونه عمران خان وی کرکټر دی لیډر نه دی سیاست نشي کولی په سیاست نه پويږي او بیا هغه کسته چې په سیاست نه پويږي غته ټول سیاست دانان ځان ته ډېر زیات گاګړان و یو ځان ته ډېر خوښار و یو ځان ته ډېر تجربه کار و یو موږ چې موږ سره غټ تجربه کار ټیم دی هغه ټول مجبور کړل ټول یو کړل او دا لفظ به عمران خان بار بار وی چې زه ګورې کلم په دی باندې شروع کوم د غلو سره احتساب شروع کوم دا ټول به یو ځای کیږي او اکه خبره ده چې یو ځای شوی دی خو بیا هم تاسو د پنجاب الیکشن ته وګورئ چې الیکشن کمیشن هم دا غویری پنجاب حکومت هم دا غویری نور ادارې هم ورسره دي پبلک چې کوم دی نو هغه کې دونه اویرنس راغی او هغه د عمران خان دغه خبرو دونه متاثر او مطمئن دي چې یاره موږ هر څه کوو خو د امریکي غلامي نه منو نو دا ور پنجاب الیکشن د خلکو په دې نظر وکتو چې یاره دا جنگ چې کوم دی دا د امریکي سره زموږ جنگ دی دا زموږ دلته د پی ډی ایم سره او د مسلم لیگ سره نه دی او ان شاء الله دا اوس چې زمینی انتخاباتي نو په دې کې الیکشن کمیشن خو یو نور ادارې خو یو ټولي پارټیان هم یو طرف دی خو عوام چې کوم دي نو اصلي طاقت د عوامو دی او کله چې عوام د یو خاص خد نه سیوا روزي نو غوی بیا هیڅوک چې کوم دی دا وی مقابله نشي کولی نو را روان الیکشن چې کلمی دی کې به عوام د امریکای سره د مقابله په نیت باندې روزي کمپین بم کوي اوټ پم ور کوي سپورټ فریم کوي ان شاء الله تعالی او ضرورت هم نن سبا دی چې جنرال الیکشن سونم زر تر زر وشي دا د ملته مفاد لپاره دی عادل نواز صاحب راتلونکي زمینی الیکشن کې خان صاحب وجه دبا د ټولو حلقو نه یک مش انتخابات لړاو بالکل دا اعلان شو دی او مونږ ورته ډیر زیات خوشاله یو زموږ په علاقې کې زموږ خاص خاص خر زموږ د علاقې کې هم زمینی انتخابات دي د علی محمد خان صاحب چې کوم سیټ خالی شو دی نو دا سیټ هم علی محمد خان صاحب بیم ګټي خو کو خان صاحب راغی نو خان صاحب موږ ټران ډیر زیات خوشاله دي مونږ ډیر خوش قسمت یو چې مونږ خان صاحب ته ډایرکټ کوټ ورکو نو زستا سو باندې چینل په ساتت سره ویما کو خان صاحب دلته راشي نو دغه کمپین به مونږ کوو او زه د ذمہواری علم چې ارسونه سپورټ ملويږي او ارسونه پیسې لګي په کمپین باندې ته ټول هرشي به زه کوم ان شاء الله تعالی ډېر ډېر مننه عادل نواز صاحب کله نو کو تاسو د عادل نواز صاحب خبرې ورته د تربل پروګرام پر انور شاله ورکه اجازه ده لا پامن